یار مارکیٹ نن ډیر زیات خراب وګنا ګورو چې سومبر او خېجو ال تکي نو غنه چې کوټه سي صاحب دې یار دا ظالم شی پکې غټ راغلی ره ها دا غټ کسو سری مړه سو ول یار کارونه خراب دی مارکیټ ډاون دی وا مړه دا څه دی یار مارکیټ دون ډاون دی غاوې سم نشه یار چې کاروبار دواو کو چې ویزې نه وې راشي یار چلو کاوې سره شکنه دونه پیسو باندې تخل کو دوی زلګې خو دې زالې موږ لمس چالو کا کنه ستا بيزا کې لا بلا ټایم نه مړه پریدا دا خبره یار الله سوچت کا دوا کو یار کاروبار مې ډیر زیات خراب دی سپدلې کاروبار ستا دوا سره دې هو کو ستا دې دوا کې پریو کو مړه تاسو دوا کو یو یا الله دا په کاروبار کې برکت واشه آمين دې ډیر بار مزه اسې نمنګ برو خېجه کاروبار کې خپل برکت واکې ډیره بارم دوا کوله کاروبار د دې لک کاروبار ددا او نو خدایا پاکا خدای دې مر مکا ته خو ته ابو ته کوم کاروبار دې